موږ یو خبره کوو، موږ دلته اوس مرکزی میټینګ وکړي، ډیر واضح فیصله وسوه چې جرګه به کیږي، په هر صورت کې به کیږي. دا د کام جرګه ده، دا د پی ټی ایم جرګه نه ده. عدالت یې ودې ته بل رنګ نور کوي چې پی ټی ایم بینډ سو او یو سرګرمي نشي کولی. دا د کام جرګه ده، د ټول پښتانه، ټول پښتون تا نه دی بینډ کړی، پر ټول پښتون تا نه دی کل ادم کړی. موږ دا فیصله وکړه که زموږ په مخ کې دا ریکاوټونه وو، دا اټیک بیا وسو یا سبا لارې بندې وې، نو موږ واضح فیصله وکړه چې دا جرګه به بیا د کور کمانډر هاوس پېښور مخکې کیږي، بیا به د سی ایم هاوس مخکې کیږي، دا به بیا د پېښور پر روډو باندې پښتانه خپله جرګه لګوي، بیا به هلته فیصله کوو. اوس به موږ هغه وایو چې کوم څه وایي هغه به کیږي. او موږ دا ډېره واضح فیصله نن وکړه که سبا د غي مشکلات وو، د غي د خلکو په مخ کومو په خلکو کې سرکار ولاړو، دا جرګه به بیا د پېښور پر مین روډو باندې هغه به کور کمانډر هاوس مختم کېدای شي، هغه د وزیر اعلی هاوس مختم کېدای شي، او هغه پر مین روډو باندې هم کېدلی شي. داسې دی چې دا څلور زره تاسو ولیدل، دوی په موږ باندې دلته کریک ډاون وکړو، زموږ ملګري یې شهیدان هم کړل، زخمیان یې هم کړل. مخکې هم چا دوی کریک ډاون هغه دوه شپه چې راغلی هم دلته د دې کلي دوه کسان یې زخمیان کړي وو. بې انتها ټیر ګیس یې استعمال کړو. دلته اوبه په موږ باندې د نیر تاسو وګورئ، دا تقریبا درې ورځې کېږي د اوبو نیر یې هم بند کړی دی چې دوی څومره ظلم کولی شو هغه دوی وکړو. خو داسې دی چې دا زموږ په عزم باندې، زموږ په حوصلې باندې هیڅ اثر نه شي اچولی. موږ هغه لومبې ورځې پلان دی، هغه چې زموږ پلان اے دی، هغه لا روان دی چې دوی څومره هم کوشش کولی شي ودې کې. انشاءالله جرګه به په 11 اکتوبر دلته کېږي، په دې ځای به کېږي، او داسې دی چې خامخا به کېږي. داسې دی چې لکه په دنن واقعه کې، په دننه واقعا کې زموږ درې ملګري شهیدان دي، او تقریبا خاوشاو 11 کسان دغه زخمیان دي. زموږ پروګرام دا دی چې هغه ملګري د شهیدانو هغه لشونه دلته راوړو، دلته به موږ جنازه ورکوو، او تر هغه وخت پورې به دلته زموږ سره پرتوي چې څو پورې د جرګه شوي.